اقبال فرمائی عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ۔ عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ۔ حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم محبت حضور صاحب اور لوارو نمخ کے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آغا حسیم آستی عشرہ مبشرہ لس صحابہ دی، لس صحابہ عشرہ مبشرہ، لس آغا صحابہ کہ دنیا کے جنت زیرہ اور تمیلہ شوئے دے، اور پدیر صحابہ کے شپک کسان حضرت ابوبکر صدیق مسلمان کری دی، شپک کسان سیدنا صدیق مسلمان کری دی، 10 صحابی انہوں افسوس خبر دے مائی عزت مندو، خلق تاریخ گوری اور حدیث نگوری، علماء سرناس تنکے، بس ڈائریکٹ نہ فیس بک نہ خلق علم زدکوی، ڈائریکٹ نہ بخاری شریف نہ خلق علم زدکوی، یہ رو دا خبر خدا سے دے، دا خبر خدا سے دے، تردیر پوری چھ دس نادانان، دس دا علم او دا مدرسو یتیمانان خلق پیدا شو، چھ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ پشان کے خلق خبرے، حالانکہ کاتب وحی دے او دے کل مومنین و ماما دے، نبی علیہ السلام باندے خوب آدھے دے، او نن دا سے خلق تھی چھ بس آغا خبر ذاتیات و لوجنا سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خبر ہے۔ دا یاد ہو ساتے شیخ طریقت امیر علیہ سنت امیر دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس عطار قادری دامت برکاتہ العالیہ فرمائی وہ ہر صحابی چھ آغا جنتی دے، دا خبر عام اکے، او دا صرف دے زان نہ ہوئی بلکہ دا زمانگا مستند و کتابوں لکھلے دی، چاہوں چھ نبی علیہ السلام زیارت وکڑو، نبی علیہ السلام باندې ایمان راوړو، اگرچہ دتا دا منز موقع ملاو نشوا، اگرچہ دتا دا حج موقع ملاو نشوا، اگرچہ دتا دا عمرے موقع ملاو نشوا، اگرچہ دتا زکاة دا روجے موقع ملاو نشوا، چھ نبی علیہ السلام زیارت وکڑو او ایمان پراوڑو، فرمائی دا صحابی جنتی دا جنت نبی علیہ السلام آتی ایمان راوڑو۔ نبی علیہ السلام کو عبد کے یوش من کہہ رہا ہے وہی تاسو دوی سره جنگیږي، پس دې پاره جنگیږي، وہی دوی بت پرستی کوي او مونږ له دې نه منع کوو، بس دې خبرې باندې مونږ جنگ دي چې مونږ یو رب منو او دوی یو رب نه مني، بوتان خپل خدایان ګرځوي، وہی که زه ستاسو طرف ته شم او زه یو خدای ومنم نو ماته به څه میلاو شي؟ نبی علیہ السلام ورته فرمایي تا ته به د دې په بدل کې جنت میلاو شي، وی بیا خو صحیح ده، خپلې ګډې او بیزې پرېښوې او شروع شو، زما عزتمندو قدرمندو چې کله جنگ کې ګرم شو خپل هم مقابله وکړه، خو چونکې په دې ورځ باندې مسلمانانو کې 114 کسان شهیدان کېدل نو دی هم په هغې کسانو کې شامل شو۔ نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم چې کله په باندې تېرېدلو او دی وکتلو حضور وخندل او ویې فرمایل جنت ته ځان ورسولو۔ ما عزتمندو څه شی چې الله نبی زیارت یې وکړلو او کلمہ نبی علیہ السلام در مخه ہوئے۔ بہرحال ما عزتمندو قدرمندو پکار دي چې مونږه اسلامی معلومات حاصلو، علماء سره کینو ناسته کوو، هغوی نه زده کړه کوو چې بھئی فلاني صحابي متعلق مونږ ته څه عقیده ساتل پکار دي۔ یاد وساتئ خلیفہ بلا فصل یعنی نبی علیہ السلام نہ بعد بل سو نشت دے سیدنا صدیق اکبر دا زمون ایمان دے، یعنی غار دے نبی علیہ السلام نے شروع نہ واخلہ تر آخرہ پورے سو کم چا حضرت ابوبکر صدیق نے صحابیت نے انکارو کی، جمہور علماء دا موقف تے چدغ انسان نے اسلام نہ لاس منزل ایمان نہ لاس منزل، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ صحابیت قرآن میں ثابت تے او یو زین متعدد صحاب آیتونوں کے ثابت تھے، یوزی کہ اللہ فرمائی اذ ہما اثنان من غار سبق چا دوارا ملگری مغار کیوں حضرت ابوبکر صدیق چکل دے ابو جہل اور سلام الگرو بالکل خپی وقتل چخار کھلے تراو نو یردلو نبی علیہ السلام فرمائی لا تحزن ان اللہ معنا، اے صدیق یری گما اللہ من سرا دے۔